دا خالي روز دا خير يوز بدر روپیا خمو کړه روز دا خالي خالي خله دا خير وکي نو دا بدر روپیا به دې قسم نه کی اسلام علیکم وعلیکم سلام بخیر علی بچی دا استاد کی نه دی چه بخیر علی خیال کا بخرو نه زه ها کو نه غوړی کی بچی بخیر تاسې لنګ تک زه دې جوړ کړه خشته غټ زه جوړ کړه دنیا پیسې دې وسو غټل زه بدل دې دې نه دې نه دې یو بل دې نه دې نه دنیا خلق دلر اوله ما شکر دې شکر ما چې ته رشتې دې نو رشتا زه دې خبره کوم لک صبر وکا خو ته دا میرا وستا رشتی دی پسی زی رازی خو جسو کراشی بس وی بینی انکار کئی رشتی تغاڑ نیک دی نماوی دا سی سوال ورکا چی دی پسی بس رشتہ راشی و خلق میرا بانشی ووی کی دخ پلک نو رشی او زم جو دوانا بلک کارو کو پا خوش آلیا باندے زخم دقا سی جارا کردم خدا میں مرشی ویدا او کون دے ما اللہ دادی سوی دا خو علق واری کنا نو زخم علقیم شکر دی پیسی را ترشتا اور سوا پی خورم دا سکی بیا داری قبلول کې نسخ سخت تعویز ولا کو کاغذ سره کارونه شونه زه بیا تاسو سخت تعویز بوله کوم خو خپل نیمه ولا کوم ګوره خبر شه دینه ښه بس چلو کینو ښه چې دې د خپلې نو او ته وای ته څنګه راغلی بس زه راغلم دا مم راوستو ما خو غنځاهي په حق لږی کې متوا چې خلا په حال سنې دي شوی چې رسو شي نو زه بس تاسو په شکرانه تاسو به خیر کې لا ټیم په بګشتا کنا بس الله دې کی کنا ردی ماشي مې کارو کا او کنه ما د چلو کا ها شوالا بچی دا بشنا کپڑا کے بن کی او غالا کے بے واچے خمجے دار خمجے دار بے غالا کے واچے ورس چکی کی نو خدا پاک فارس سم دم کی خواہ خدا پا دے گلو گل دار کی زا تا پا دے برشتہ را دی او کے رشتہ نال نا بیر آدم آپا سے سیدہ سیدہ دا دی شکرانہ دا دا لگی دی گروہ تا مانے گا دلیم پاتی دی نو ما خو تاسو ته ویل چې زبتا سول جامې په زار پیسې ار خبر وروړم خو چې هغه صرف ما پسې رښتیا الله ملشه الله ملشه بچی دې زه بچی زه زه الله ما شاء الله سم ډیر جوړکړ ته خینن کاری زه بچی زه الله ما شاء الله خو نه پاک پدل حق الله زه الله ما شاء الله ملنګان چې الله نور کیږي بچی ډیر زیات ستړی ما و دا چې په تر زور کوم دا چې به دمو کوم چې چې وې بچی هم دغه ته بچی وي ها دینه داجی نو مور پلا خدمت پانی خو جنچ ملاویږي زه ډیر ځان خکړی نه وری داجی نه بس ځغه یو دنو نو زه خوم درته یم چې دا قیاو د نن او ته بس نخری کې نو کومه یو تر دې نه نه داجی بس هغه نه به یو را وړه ته وړه چې هغه بل وسر سر ګرځا کال پال بوتل چې وسر ګرځي ما لا غو یاره بس باقی دی لګم او چاچا اگر السلام علیکم داجی نازک بچی په خیر راځه کین دا بار کم ما کین و ما کین و دا ہے اوس پتا پښو کم جاب ولی ولی کین بس چپ چاچا خبر نه کنا نو ما چې زره تاسو یت کار کوم دا داجی چپ مینی محبت خبر گولی دغه خپل سم خو دا وخا خو ته چې وسره ګول ګین دا لري چې درته د دې سره را چیرې کو ته وې دغه چې دوه کنه په قهر د مالاخته چې د خبري معلومات خو کا کنه د شینه معلومات مې کوم امه تي صفته و لګي د کو نه لګي د بیبي ته پوس مې کو نو دا بیبي ته پوس په زمانه کړو دا غسه دا وې دا خور نه دا خور دا دا جوته مور راشي وې ګی نور خو غل ودي بس کو دې بل خبر وکړ نو والدي بس دې ته بجې نو قسم دې مرغت نه درنه نه شي انشي کوي تر لور دې وکړه زما پاشا پاشا ګین یو یاته ځا کوم غوري پیدا ولې اسې ته راکی تا کا چې دا ګورنا بل ورځ خو تاسو نه وکنه او دا کسولو کې بل ورځ هم کړو دا مو سم کوي حقیقت نه جاتي پدې سترګو په بدل لګي نازک بچی زرا ته بارے مل مې غل اور دم راځم ها تاسو کوڅه کې سو کولا ولا دا جان سره شنو ولي بارکا ماز نه مچ شارټ کی دا جی نزه ہوتا زرا ادم بچی زب سترا دا جا پاسه چې چې کې دل تما ته نه غناسه که خدای مو نه خت شي پراټي مې پخکړې بدل مې روړیا پکا خره د پراټو بچا بل لیک زه خړو چې خو جاره ستان خلاص کړم نو خبره وا ان ما ته ته سوي لیدي اسرا باندې چې ګسوري مو هدا واخلو هشتم د لپخ کړ دی بس خو راه کچ دونه دانه شکم کنه زه به سړی نه دا ځان سره واره بس خو جه قران ته ګوره بس ما تر به خو دلته به هشت کړم زما تر به خو بس ځکه نه مرانې چې کې ګمرانې چې کې ځا ما بیا چې بوتي دا نه خېجم ګور پس شابه ځا وای چې ته دې ولې لاج ولې ګا
چکه دغه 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 دغه
ما صبح نیمه ویم پاسه خود اما گوا کنا نور و سخبه ستاره پاره مسیز دکری دی سو بس دولوا زخ اوه یری بارا نن جانان در تسویلی دی وی اوه یری بارا نن جانان در تسویلی دی وی ما باندی چی گران دی هاگه گران در تسویلی دی او سرگی نمجنی و قارجنی هم دی داولی برگوری پاس اسمان در تسویلی دی ما جا جا وی طول تن راتو دی بس امدوی نه کڑی دی ای ظالم و حلق و مسلمان در تسویلی دی او بس یه میمینا هم میزانی تو ای بس یه میمینا هم میزانی تو اغا ذهن نلرکڑا چی شیطان در تسویلی دی او ننچی ور تا اکڑل حمزول بس زمان حبری نوی وی پہندا چی نادان در تسویلی دی او زمان جی پل پلی چا خود چی دا زمین ویشم خود بل نمینا هم غالم چرت چی مینا نوی حل تکی مزلن لگی زن آدان پا خلاق ازا که ناس تنکو مسامی وزی جی چی پچا خن لگم یار بانی خن لگی پاشا سادا شکر با ما بد لگی و دا جب دی ندا دا بخلو که دنه نشا دی کجرا برگلا نخلوخو با دی خود دا جب نو پاشا ای دا پلار زوی چه سنگا می چاچی دانا گز جبا بکنه زمان تروس پورستا دا مون نجبا کٹ نکلا گور دیزان سر آغا جبا یوڑن تم ما نجبا نشی کٹ کولی ستاسو صرف دا ویل ویل عدد تی نور دا داغا اسم نیه زمانو اخپل تا دا کجلیو اخپل مور جبی تا دا کجلیو زمان دا مور جبا دا سنو کربان اور اما چی جب اوکلا کنه دا می صرف تا سر اوکلا زمان تر جبا نگی چال آغا چرچره مون نجبا جا کری دا چرچره مون خود استا و سو پاسا دا دا خلال پل لی دا گور ور پخکتا کتی لاسه شی ضروری پتا خجای خم تبا ور بال که خجای میشو نابود که دا خوشحال ورجم خدا و ساته دا خوشحال ورجی پدی بیگی زا ذات کم خوشحال چمو دا خوشحال دا ساتی خدا یو قامو کنه چمو دا نه پلاستی دا باگ دا جی گنه زل دا دا باگ کوزا چرا کوزا پاس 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 کاجی تو ولاد چی داره که ولادم تا دی سر نده را چی داره گونگ بری سفر کرد. کاماسه را بسیار دیگه کرد کرد مالات دیگه پس وی مرا سفر داد چنان تا بیدا. تو تا تکه نکم شما سمت دخوست دی تو با کلا سپیدا با گشت. تو چه دستی وس تو چه دستی. آقا مال دست را کم چند. بس بس کی نرده نرده. کاکاجی مال دست نارو با را گشت نه کنه سر نه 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 نه. بس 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 بس. مال مرگ را ولی. یه نازک نازک دار سپری انجام دی وارونم سرگی. تا خور ده؟ او یا ده خوده مسلمان دی خورا شا کسه ده نگره تشوی ده خورا صحیح ده؟ تک ده ده با دوگه شه تا چه ده تر آقلی؟ زده قراخور ده تر آقلیم غمرده لی خور لیم غمرده لی را آقلیم یه رو ده تر آده؟ تر آده؟ چوک دی رو را تر آسه دی خواه؟ نه خورا شا سپلیش تر آشا نه پیش امالیکو وعلیکم سلام چوک رو نسرالی ما نسرالی نسرالی دی داد بنجاری دی اگو بنجاری توب کئی ای رو را دام زمارور دی چنگ چی تزماروری خود دیر کمسل خلق شتا پا من پسی بی پیشاری کون راشا خود تو دیگیم دا خود مسلمانا زمان دا مون خوشپک زامونو دی خوب اکی مانو لی دی نه نه اسلامی رور می دی اگا چنگا وی پخله می ورتا رور ویله ده خستان را تا گران ده ماده چی خیل چا بلکل بلکل شوڑا با دیلی دلی ام ده خوده مسلمانی خوشی دکاندار نسو دام رالی نو رور وطوی ویدام رور دی اره اوزان لرور کوا مکنا او ده کتل آقا دوتا چی لارن انو خاما خاد چی کم پا مینه پویا نشی خوزی او چی کم پختونی او ده مینه نخبری نو عمر تیره ده سڑی سا ترا کم زه کا کا زه خو سالا غم را دل را غلم سره غم نه خبر شو ما غل را غلم ما او دل خو له پاک کارو لیکي کی په دنیا لا
چ اغوی صرف درشی کساندر ولی کور کتول رازی کور سو خو بز پاکم خو چستا کاروبار گور یود بدری وز زان لو گور چ اغوی صرف چ کفو کی بیا بس رازه کنا پکور کی رتو خو تادی سټی زما لاست ناس تو ټول مر بز زما لاست ناس کرنل یو بنگله ده نازه کی یغه بورته خو شی د دغه کور دی او کار روزگار نته بی غم شه پر دی باغونه بورته خو خو ته خبره سم کا سید خزا بس اغوی ته بزره کا خبرو کوم خپل متا ته یو خبره کول قربان شم نازه کی وای او جنگ جگړه دغه باندې نه پسی باندې راته وای ته خبر وکا وکا کاجی کراغر وزم تلو ما پچ بیا پرون ورغله منو نادان پکور کو ز پکور ډیره زیاته بی عزت کړو ما ته هغه سو اوږي چې سوال په خلوه دا سوې نازکی ته کینا خبره خو وره کنا نادان ستا بی عزت وکړه او هغه پلان ته سنویل کاکاجی ورته ول سنوي خره کاکاجی مخ کې ما ډیر زکه دغه نو کل چې د زړه بیمار دوه مې خدای مکه سچل پوشي لار خو زمونږ نشته تبلیغ کې ګرځي او بس دغه پلار سترګې دي یا ترو یا پلار زه هغه ته د پلار په نظر ګورم خو پته نه لګي چې نادان چې کله په کور ورشم ما پس روستر ګرالېږي چې کله ورشم ما پس روستر ګرالېږي دې نادان دی خدای بیخو بنیاد وباسي خبرې چې کوي نو ته به سنده په خار باندې مکیان خوري او تی بي عزت کړی او لالا زی بي عزت کړم ها نو لکه تی بي عزت کړی او لالا زی بي عزت کړم ته به غم شنازه کې داخله بدل زوس د بکې خمبيره جوړه کم ته سنټر ته لاړه شه او ته بیا ما خام ته پوسو کا چې د بکې خمبيره ته د ل جوړو مو کنه ته ځه قزا دیر شور شغرب سره مکه ته به غم شه ته ما ته دا خبرې پرې ده ته بیم ته ځه نه دا ترستر کو ته خوګور خو چې اغه اغه شانت شنو سره تم زنده سي وین چې اغه د ترستر کو ته ونه کتل نازکی نو زه د سره ترستر کو ته ګورم نو ته به ویني چې دا غسر د لسام علیکم ته ځه حضرت دیره دغه ونه کی زکه چیخ فهمید لاغوی محله کی خبرم کړه د خلک ته د رښتین انکار حضرت دم په بلاولګي خود نه بدل رزق یې ما جوړوم خیمه لارم سلام علیکم په مخه دی ښه حق الله حق حق مولا حق ها بیره بیره بس څنګه کم غار आवाज بیا بس مولا چې دیره ته جی دیره کی سکے بس خپل دیره ته دم جی یاره مولا چې خلک دغه دوک کړه او ته کله راغلی زما بس یو دور دوشه کرا جنرال وا سر کې خوې کنا بالکل ټیک ټاک وای کنا بس سب درته وې مانو څنګه چلې سو شوړې موله پیدا کی شو کړ دې اور سشتا ا نور کو ما ته معلومې خو کنا ما ته خود سکول یو مرګر خو جوړاله بس خو غریبي او بس خبره ختمه شوې ده نو سکول کې خو دې من کاتې کولې ا وخت را سره وې کنا ولی پراټې بتا را پډولې دواړو بخوړې ما و پټولی ما بخوړی خو تا خو کار اوسم پرې نه خو زخه زخه نو کو ما وسو وسو په ما خو دی غټ پزاله کو څه پزاله در باندې یو صورت در باندې ولې ونی شپې خوړلې یو صورت در باندې خو دی ټیک ټاک کی وای ظالما بس دا کار پرې ده او ځا دا خلک دې ټول دوکا کړل نو چې دا پرې دې سبا کو چا ته ټاټ کی کا وا چا ته چا سمزدوري کا ګوټ چاري کا ولې کارونه خو نه دي پدیس پینې کې دې ټاټ کی ګوډې شم یا سکور اول جی پردی پڑی کی دنیا خلقی کی مانا مسلمان خلق راضی ہو دموں میں خدا پاک میں دیکھ لکے سر تاثیر ہے اس لیے جی خدا پاک تول خاکی ہو جی آو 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 خاکی تسا بازا چیس کی رہا تھا نا جی نا تسا کیا زمان مڑے دو خواب بلے کیوں یارا کورتا جی مڑا نور آتا دیرے تا بلار شکر رہا نا دیرے تا کتا نا بیا ما زمان دیرے تا بلار نا دیرے کے بیماران ناغلی ناس دی ویم زمان دیرے تا بلار نا دما دیرے کے بیماران ناس دی رہا حال تا ذکر تھا پھلے دے رہتا تم حال سے کارو کا ہاں زبیا بچا تھا کپل کو زم مزگار نے استڑے ما ہاں بیا بچا تھا جا کر سی صحیح دا تو ما دے رہتا مرا دا ہاں ہاں تو مالا خلا گئے جو تخان دے نا خان دے مرا ڈرا می کے نو کم جاتے درشم زب استا دے رہتا درشم خدا کلا براشی
यरा सबा बोलो बदाशम ठीक है ठीक जी जा अल्लाह दे मर शखले रे गोलो गोल जा साता था बची जा मेहरबानी रखले रे समक हक अल्लाह हक रे दू मखले की दोकड़ जान ने जाली पीर जोड़ खड़े या खुदा या तौबा खुदा या तौबा सिकाच दिया ए रजवी तरबुरी चनु औ तरबुर द बीरी बुरी आहा लु व्याजल तकेसो पदेदे माने सम नकुम को वखे दे पूरे दुमरा जांगी चे दखली कुटागांस पे यो मियाश खुरी नीशी खत्म होले और दोना कच्चा कार दे करे चे पकुर के देना जका वालीदा नो तुखम द कल कलो दले तबिया दे जसके दसक ज शाब गनु सब फाक द लेमा क बे गैरत खुद खपले खोर त पोस बताना कोमा चाना द चाना लिबा चे शसम त बरिश तू दादी लारा बांधी जी